په چین کې د یونان ولایت د یوکسي په سیمه کې د سخت باران له امله یوې ښځې داسې ځای ته پناه یووړه چې هیڅکله یې فکر نه و کړی چې دغه پناه اخیستل به د هغې د ژوند مسیر بدل کړي. نوموړي چې نوم یې د محرمیت لپاره نه دی څرګند شوی، د باران پر مهال د لاټرۍ ټکټونو پلورنځي ته ننوتله څو خپلې جامې له لمدېدو وژغوري. د انتظار په وخت کې د وخت د تېرېدو لپاره له پلورنځي د 30 اسکریچ لاټرۍ کارډونو غوښتنه وکړه چې بیه یې ټول ټال 900 یون وه. د اسکریچ کولو پر مهال هغې په شپږم کارډ کې د 10 لکه یونه ستر انعام وګاټه چې د افغانیو په حساب شاوخوا 1,200,000 کېږي. د ښځې په وینا د انعام د ترلاسه کولو په شیبه کې لاس او پښې کمزورې شوې او د خوښۍ او حیرانتیا ترمنځ پاتې شوه. نوموړي ویلي چې کله ناکله یې د داسې کارډونو اخیستلو تجربه لرله، خو هیڅکله یې نه و اټکل کړی چې د باران یوه شیبه به د هغې د برخلیک سبب شي. د انعام له ترلاسه کولو وروسته هغې دوکاندار ته د شکرانې په توګه د پیسو یوه لفافه او د مننې یو ریشمي بینر ډالۍ کړ، سره له دې چې دغه کیسه په ټولنیزو رسنیو کې ډېره ژر خپرېدای شوه، خو هغې پریکړه وکړه چې خپله پیژندګلوي پټه وساتي او په عامه توګه یې مشهوره نه کړي. هغې ټینګار وکړ چې نه غواړي د انعامي پیسو له امله خپل ژوند ته بدلون ورنه کړي، بلکې غواړي د پخوا په څېر په ساده ډول ژوند وکړي او خپل کار ته دوام ورکړي.